معنی کوم دی دا چې دا د جنگ خلاف شاعري کول یا د هغې مضد شعر لیکل دا د پښتنو د طبع او مزاج سره زمینه خوري او هغه ډېره زر هغه خبره په خپل نظم کې سیماب صاحب غم وکړه مونږ خو شاعري کړې ده دغه د جذبو پارولو د جذبو ویښولو دپاره یو ورځ په ما هم داسې تېره شوې ده چې ما یو غزلیه غوندې نظم لیکلی وو د هغې ردیفو ټوپکه مات شي ما نه دې څنګه شعر وو دا یې ردیفو چې ټوپکه مات شي او چې کله مې لیکه نو تاسو یقین وکړئ لکه چې زه د خپل کلچر او یا د خپلو روایاتو په څرخ پرېږدم خو چونکې دا هم یو ضرورت و او د دې دپاره هم دا هر څه کول چې مونږ څنګه وکړی شو چې په دا خپلو خلکو کې لږ شعور را پیدا کړو په دې حوالو مو کوشش کړی دی نو دغسې سیال هم کړي زما دا مضمون چې کوم دی دا خو هم لکه د سیال دا کتاب داسې دی چې مونږ ته دا مقرر کړی دی چې لږ غوندې واپس په خپلو دغه تېرو حالاتو تېرو واقعاتو او پښتو پښتونولۍ په دا ژبه په دې ټولو حوالو باندې په دې ټولو شعرونو باندې څه خبره وکړو نو دا دلته چې کوم کسان ناست دي زما یقین دی چې دا زمونږ سره په دغه جذبه کې شریک وي چې سره کینو او واپس په ځان سوچ وکړو په خپلو حالاتو غور او فکر نو دا د سیال د کتاب په حواله ما هم څه خبرې راغونډې کړي دي کله هم چې مونږ په پښتو شاعرۍ خبره کوو نو قدرتي طور زمون په زړه او ذهن د پښتو شاعرۍ هم رنګونه لکه د ورورکو او لولکو والوسي دا والوسي د پښتو شاعرۍ خواږه تراخه جلال او جمال باریکي او نازکي فن او ښکلا مونږ د داسې تصویرونو په غېږ کې واخلي چې مونږ ګڼو چې مونږ اړو د فني ښکلا روزمرې او محاورې تشبیه او استعارې اشارې او کنایې په ګلدارو او ګلمیرو کې پیدا شوي لوی شوي او زلمي شوي لکه چې زمونږ سا سا قدم قدم او ګام ګام د فني ښکلاګانو په رنګ او رڼا کې تېر شوي مونږ که د خپل فولکلور خبره کوو نو د هغې سمندر زمونږ د ثقافت د داسې رنګونو او کیفیتونو نه سرچینې اخېستې چې نه چرې وچې شوي دي او نه چرې د قدیم او جدید شتمنۍ په خپلو خوږو کې او نه چرې د قدیم او جدید د شتمنۍ په خوږو کې خپله ذائقه بیللې یا روکه کړې مونږ د خپل جدید او که د خپل فولکلور خبره کوو نو د هغې د سمندر نو د هغې سمندر زمونږ د ثقافت د داسې رنګونو کیفیتونو نه سرچینې اخېستې چې نه چرې وچې شوي دي او نه چرې د قدیم او جدید شتمنۍ د شتمنۍ په خوږو کې یې خپله ذائقه بیللې یا روکه کړې مونږ د خپل جدید دور د سپېڅلې او معتبرې شاعرۍ په روان سپرلي خیز موسم کې هم چې کوم خواږه د خپل فولکلور د کوره کړو د هغې حد نه حد شته او نه پیچرې مړه شي دغسې زمونږ د قدیمي کلاسیک شاعرۍ چې کوم رنګونه او خوندونه دي د هغې اندازه کول په کتابونو کې هم ممکنه ده نو په یو وړوکي مضمون کې خو د هغې د ذائقو ذکر هم آسان کار نه دی په جدیده پښتو شاعرۍ کې چې ډېر نوي صنفونه هم پکې
پی جنگلو پیچی وی او ده نوی جوان ده نو غختن و مطابق پکی کم اظهار پا بنوی فنی طریقو ممکن شوی دی او زمان ده جوان جواک تاریخ و ثقافت کم شکلون و تصویرون لری منگ دیر پو یار سرا ده دیر و شتمن و جبو پلوی و ادبونو که شامل ولی شو منگ ده خپل ننی جدید ادب او پن پا ارخیزا او فن ار ارخیز جیزا پرشتیا سروا نو دا با حس کل یقینو نکو چه زمان جب گنی دا سی جب دا چه نپا سکول کشتا نپا دفتر کشتا و نلو ستون که لری ندا دربار جب دا ندا سرکار جب دا دا سوونو زرگونو کالو دا دومر نمگلتیا کانو او بی ارزیو باوجود دا جب سمر نرا او جوانده جب دا سمر مستا و بیڑنه جب دا سمر تخلیقی او فنی غرور لری او سنگ دا دی هر سباوجی پا هر دگر او هر محاز دا خپل جون خپل مسته خپل سرزوره او خپل غرور اعلان دی من لوی وار سرم بدی متفید چی پختو لستون که نلری خو دا دی باوجود زمان دازه دادا چی پا کال که دا شپیتو نا دا سلو پوری دا پختو نوی کتاب نجابی پا دی که پا دی دو سلور کاله که سیال هم دا دریو کتابو نو اضافه کرد. جان جانان رنگونا او بجنگی بدی کتاب لومبی سریزا پراسیاب خٹک او دویما سلطان محمد صابر سے خٹک سے پخبل سریزا کی کوشش کرے دی چھتا تقلیدار او لسکون کی ترمنزی او ضروری رانی تا پیدا کم چھتا سریزی مقصد چه دغنی مگرتی آگانی بطرانی وی در سوچ پختانه پا پختو جب لیک دست شروع ندی دا جون تی نیوازی زمان دا عدب سر تللی مسئلی دی بلکه زمان دا طولنیز جون دا پار دا مرگ او جون مسئلی هم دی نو زکا پی غور و پکر هم ضروری دی بده که شک نیشن چه پا پختو عدب که دی یو قوی عدبی تنقید کمی دی او دی کمی من دیر تاوان سر مخ کریز وزب ده خطک سه بده سریزه که ده روز ده اغی پروفیسر خبر را واخلم کمه چه درا نقل کرده ده چه اغا ده میدنی اولس ادبیات که کرده ده چه اغا وایی چه پشلم پیڑه که بلری پختون پاکی ده کامی ازاده ده حرکت سران یوزه را پیدا کی دون که پختان شاعران ده توفان مارغان خطک سه ده خبر اخپل هم کرده ده چه لاتا روز ده پختان شاعران هم اغس ده توفان مارغان ده زکه چه نوی استعمار توفان لپای تا ندرسه خطک سیب ده تنقید ده نشوالی ده پار رومبه خبر ده برهنگی دارو ده انحطاط و زوال کرده بازل که من که ده پی روخان و خوشحال خان ده دورون پزه پریدو و خپل کامی جدو جه درم دورتا یعنی ده باچا خان دورتا راش و بدی که ده پختون شاعر کردار ده اوگو نو یا یه ده دغی روسی پروفیسر پسیر ده توفان مارغان گنه لیشو او یا ده سیوه لیشو چه پختون شاعر هر کلا با یو هنگام خیز دور کس ترگ غده ولی دغا وقت چه پده خور پرنگه ناس ده زمان ده ادب و ثقافت اداری یا زمان گجری دی او یا بیا ده اخبار رساله سٹیج درامو ازاد سکولونو یا ده صدراب خونده مرکز دننه دا عملی جد و جهد دا پارا اغا سرگرمه دی چه شاعران دیبان پا که روزلی کی گی هم او دا فنی پیغامون و ویشنو جوگه کی گی هم پا دغا هنگامو کی که یو طرف تا یو سیاسی ثقافت را جوڑی گی نو بل طرف تا یو ادبی ثقافت او روایت هم ودم گی دغا جد و جهد چه دا ازاده مرحله ترارسی نو پخت
پختون سیاست قدم ټینګار په هر پړاو ولاړ، په هر ډګر ولاړ، خو پختون شاعر د یوې نوې هنګامې او تماشې سره مخ کېږي، ځکه چې اوس د ازادۍ د جنګ په ځای یا د یوې نیغې او سینه ساده لار په ځای د نظریاتو او مفاداتو ویش کېږي. د پښتو یا پښتنو په نوم ځینې فرهنګي ادارې هم جوړېږي، خو په هغې ادارو کې چې کوم خلک ساتلی کېږي د هغې ډیوټي یا دا وي چې د پښتنو شاعرانو په افکارو او کتابونو د پابندۍ لګولو سفارشونه وکړي، او یا داسې کتابونه، رسالې او اخبارونه شروع کړي چې واقعتاً پښتانه د خپل تاریخ او خپلو اتلانو نه وښودل. زما مطلب دا دی چې د بدقسمتۍ نه دغه ادارې چېرې هم په لرو پښتنو کې موجودې نه دي پاتې شي. خبره کومه خو دا باران ورېږي او دا بدن رانه لمدوي، کوم چا سره چتری تنقید کوي، د گفتار او کردار تضادات په ګوته کوي، او د دې اورېدونکي اوس د میلې هلک دی او په میله کې روښ. زه چې ستا د سپورو زلفو وچو شونډو ویر کوم، ګوره خلک دې ته د وطن سندرې نه وایي. اندېش چې به لکه د غر په خپله خبره ولاړو دې حالات وژړپو، او آخر کار یې ووې چې ګل چې شوکوم اوس چا ته نه ګورم، ګل چې شوکوم اوس چا ته نه ګورم، ګل چې مې کاره شر مې وکړي. او چې د دې نه هم لږ تېر شو نو دی ووې چې هر چا د ځان سره د بل پنګه راواغست، هر چا د ځان سره د بل پنګه راواغستله، هر سړی ځان اخلي په منډه دی بازار ته. زما ارمان د انقلابې داسې ورېږو، زما ارمان د انقلابې داسې ورېږو، وخت د بنګلو په سوري سوري کړم بیا غار ته روم، وخت د بنګلو په سوري سوري کړم بیا غار ته روم. او یا دا چې خپل نغري پرېږدي په چڼو پسې منډې وهي، خپل نغري پرېږدي په چڼو پسې منډې وهي، منګه د کوم ځای نه کوم ځای ته رسولې بس کم نه دی ورکړی. اجمل خټک هم چرې کوم پښتون شاعر ته د خپل اجتماعیت او خپل ګټلي جمهوریت نه ویستلي شوي شاعر ته په دغسې تکلیف داد نه و ورکړی، خو یو وخت داسې هم راغی چې هغه دغه ټول